بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. درود شريف اللهم صل على محمد كما صليت على اللهم بارك على محمد وعلى كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. دیکھ دویم خطاب دے بنی اسرائیل تا. دی خطاب کے بعد نعمتون ذکر سی او دو عذابونا. نعمتون ذکر کی گئے ترغیب دا پارا، عذابون ذکر کی گئے ترہیب دا پارا. کم نعمتون چی ذکر کی گیا غیتوی التذکیر بی آلاء اللہ. خدا نعامو ذکر کولو نوڑان دی خطاب کئی لکه مخ کی چی سنگا خطاب کڑیو، خو آغا خطاب او دی خطاب کی یو فرق دی. آغا خطاب دا سو یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم، روست ورپس اوامر ذکر ودری. دی کیوں دقا خطاب دے یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم، رسط ترغیب ذکر کئی وانی فضلتکم علی العالمین، اوامر نہ ذکر کئی. اے بچو د یعقوب علیہ السلام یاد کئی زما هغه نعمتونه چې ما کړي دي په تاسو او ما غوره کړي تاسو په مخلوقاتو د زمانه باندې. سوال دا ہے چې دا خو تکرار سی، مخکم خطاب و شودام تکرار خو طالبان وی خشی نه دے. جواب دار ہے چې دا تکرار دا تاکید دا پارا دے. بنی اسرائیلو کے غفلت زیادتو تکرار دا تاکید دا پارا مناسب ہو. دویم دا دے اے اللہ تعالی خبردارے اور کئی پا کمال غفلت دا ہوئی چاوی د شکر د نعامو نه ډیر غافل او تکرار د خطاب ورته پکار دی. درېمه وجه دا ده چې دا تکرار د خطاب د دې دپاره وشو چې دا اجمال شي د مابعد نعامو دپاره او دا به ترغیب شي او دی بل آیت کې به واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس، دا به ترهیب شي. رسته ترهیب په دې مرتب شي. نو دا ذکر کول د دې دپاره دی چې دا رسته ترهیب په مرتب شي، تکرار نشته. اے اولاد د یعقوب علیہ السلام یاد کئ زما هغه نعمتونه چې ما کړي په تاسو. نعمتونه به در باندې کړي دي. وانی فضلتکم، ما تاسو غوره کړي علی العالمین، په مخلوق د زمانه. نو دا ترغیب شګورئ، نعمتونه میم در کړي دي او غوره کړي میم یای. نو دا غوره کړي میم یای دام نعمت شنو په نعمتی کې داخل شو. دوباره ایسا ذکر کاو. جواب دار چې دا تخصیص بعد تعمیم دی، دا قبیله دا عطب دا خاص نه دی په عام باندې. فائدہ پکې صدا فائدہ پکې دا د اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم کی اشارت دے نعم مادیه ہوتا. مادی نعمتونه مې در باندې کړي، ظاهری نعمتونه. وانی فضلتکم علی العالمین کی اشاره دا روحانی نعمتونو ته. تاسو مې فضیلت مې در کړی دی. فضیلت خو مادی شی نه دی، دو قسم نعمتونه مې در کړي. عالمین اعتراض دا د عالمین کې خو امت محمدی راغې په ټولو مخلوقاتو مې غوره کړي ای.
حال دار چې امت محمدی خو اشرف الامم دی. جواب دار چې د عالمینو نه مراد عالمی اے عالمی زمانهم د دوی د زمانه مخلوقات یادای. او دا غورواله په عالمینو ولی ورکړي به تکثیر الانبیاء فیهم والملوک، پیغمبران پکې ډېر او بادشاہان عادلان پکې ډېر او علماء العاملین با عمل عالمان پکې ډېرو. ځکه تاسو غورئ واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا. د دې مقصد د بیان د ترهیب، مخکې مقصد د ترغیب. ترهیب او ترغیب دا توامین دي، غبرګونی دي، دواړه به یو ځای ذکر کی. کلمان بین الخوف والرجا. واتقوا ویریږئ یوما د هغې ورځې نه لا تجزی نفس عن نفس شیئا چې بدله به نشي ورکولی هیڅ یو نفس د هیڅ یو نفس نه هیڅ یو شی. ولا يقبل منها شفاعة، نب قبلیگی منها د دې نفس کافرنا شفاعة سپارش. ولا يؤخذ من عدل، نب اخیستل کیږي د هغې نه څه بدله. ولا هم ينصرون، او نه به د دوی څه مدد کیږي. نفس کافره به ګیري، او چې کله ګیر شي نو د خلاصون څلور طریقې دي. یوه طریقه دا ده چې پلار یا رور ورشي ورته وایي مونږ به جیل کې کینو دی را خوشې که. دا یوه طریقه. قیامت کې چې سړی جهنم کې گیر شي دا کار نه کېږي. لا تجزي نفس عن نفس شیئا، دا طریقه هم ختمه. دویمه طریقه دا ده چې څوک سپارش له بوزي، ناظم یا کونسلر وغیره بوزي، هلته ولا يقبل منها شفاعة، دغه طریقه به هم نه. دریم داره که په دیم کارو نشي نو بیا پیسې ورمخې لکي. تاسو پې پوه شئ، بیا ګیر خرایلی مشر ورمخې لکي. خلک قدر کوي که نه کوي. دلته یو حاجي صاحب و، هغه ویلی ګاډي کې را روان وم، یو کسې کوز کسې ورسره ګیر کړه. موږ ټول ورکوز شولو. سوال زاري ورته سپین ږیرو وکړه چې را خوش کړی. نه، قانون دی، دی به راسره ځي. لږ وروسته په موږ ولیده کلینډر څه پیسې ورکړې، سړي ته ویل پیسې ورکړو. بس سړی را خوشې کړه. وایي موږ ورته ویل چې د خدای کمبخته دا اوس قانون څه شي. زموږ سپین ږیرو دې ونه منله او د پیسو دې ومنله. وایي هغه ویل چې خدای تاسو ښه که، تاسو سره غټ سپین ږیری را مخې لکه. قائد اعظم خو غټ سپین ږیری دی که ټولو نه مشر دی. د سمې کړي وی غټ سپین ږیری را مخې لکه. نو درېیمه طریقه دا ده چې پیسې ورمخکې کړي. ولا یؤخذ من عدل، هلته به دا هم نه عدالت. څلورم دا چې په زور یې را خوشي کړي. آخري حربه دا ده چې زور وکاروي، هلته به زور کارول کېږي. ولا هم ینصرون کې دغه هم دپه شو. څلور طریقې ختمې شو. چې ګیر شه نو ګیر شو. دا ترهیب شو، اشد ترهیب دی. ګوره لا تجزی، بدله به نشي ورکولی. نفسون د اول نفس نه نفس مؤمنه مراد دی. ان نفسین د دویم نفس نه نفس کافره مراد دی. شی هیڅ شی، دا نکری دی په سیاق د نفي کې تفید العموم. هیڅ یو نفس مؤمنه به د هیڅ یو نفس کافره نه هیڅ شی نشي دپه کولی. ولا يقبل منها شفاعة، منها ضمیر که چرتا نفس مؤمنه تراجی شاول نفس تا نبا قبل ولکیگی منها د نفس مؤمنه نا د نفس کافره د پارا شفاعتن سپارش. که د منها ضمیر د دویم نفس تا نفس کافره تراجیش بیا به من په معنا د لام سره شي. ولا يقبل لها شفاعة، نبا قبل ولکیگی د نفس کافره د پارا هیڅ سپارش.
دلته معتزله دلیل نیشي چې شفاعت سپارش ګورئ نشته نو پیغمبران به سپارش نه کوي منکرین د شفاعت جواب دار چې د دویم نفس نه نفس کافره مراد دی نه په شفاعت د کافرانو د پاره دی او مونږ چې ثابتو نو د ګناهګارو د پاره دویم دا چې دلته شفاعت نه شفاعت قهریه مراد دی او ثابت چې کوم شفاعت دی هغه شفاعت قهریه نه دی شفاعت قهریه دی ته په زور یو سړی راوباسي او هلته چې پیغمبران علما شهدا حافظان سپارش کې خو شفاعت قهري نه دی ولا یوخذ منها عدل نبا خستل کیږي منها د دې نفس مؤمنه عدل په بار د نفس کافره کې ځکه په خپل مجرم خو پیسې نه وروړي کنه بل چا په توسط وروړي د منها ضمیر به نفس مؤمنه تراجي او کله منها ضمیر نفس کافره تراجي کې نو بیا به من په معنا د لام سره ولا یوخذ لها نبا خستل کیږي د نفس کافره د پاره عدل فدیه عدل لفظ قران کریم کې سوال لسکره تراغله فدیه ته وي ولا هم ينصرون او نبد دوی مدد کیږي نبا بچ کیږي د خدای د عذاب نه دلته اعتراض دی هغه دا دی چې د یو من څلور صفتونه ذکر شو لا تجزي نفس عن نفس شیئا دم جمله فعلیه وا ولا يقبل منها شفاعت دم جمله فعلیه وا ولا يؤخذ من عدل دم جمله فعلیه وا څلورم صفت ولا هم ينصرون دا جمله اسمیه ولې ذکر جواب دا دی چې پلار ورته وای دا زوی میرا خوشی غزه په جیل کې کېرم دم یو وخت رټی میکنه تجددی پکې د شفاعت او د سپارش هم تاسو سره خو ناظم التدس نه کوي چې در سره ټوله شپه بستر ویسي او د تاڼې مخې له ورکی خو لاړ شي 15 منټه هغه ته وایي که پرې خو د ټیک دی که نه وایي زه خدای دې خیر دا سیده که نه ده ولا يقبل ولا يؤخذ من عدل پیسو ورکولم یو 15 منټه زرې پټې واخلې او جیب له واچي ډېر ټیم پې لګي غلط ولا هم ينصرون او د مدد سوچي چې نو د سره څنګه اوس مدد وکم دا مستمري د ګیرېدلو نه تر خلاصېدلو پورې ټوله زمانه یې نیولي استمراري پکې نو ځکه دا ولا هم ينصرون جمله اسمیه ذکر کړ او فعل مجهول ذکر کړ د دوی مدد به هم نه کیږي ایسو کی مدد نشي کوله فاعل حذف کړ د تعمیم د وجنه وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ دیگه اوس بیان د نعمو دی اته نعمتونه ذکر کوي ترغیب او ترهیب نه روستا ایمان راوړی په محمد صلی الله علیه وسلم ګوري تیر نعمتونو ته لګو ګورئ تاسو سره خدای څومره نعمتونه کړي اول انعام تنجیه ده تنجیه تاسو ته مې نجات درکړه زورور دشمن نه څومره لوی نعمت دی د دې آیت مقصد دی بیان د انعام اول وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ پاوکه چې مونږ نجات درکړه تاسو ته من آل فرعون د قوم د فرعون یسومونکم چې در سکل به تاسو العذاب بد عذابنا یذبحون ابناکم چې وجل به زامن تاسو و یستحیون لټول به نساکم خز تاسو وفي ذلکم بلاء من ربکم عظیم او پدې کې یو امتحانو ستاسو درب د طرف عظیم لوی نجیناکم اصل کې انجاو تنجیت تخلیص توي خلاص اول
او تنجیه دې ته وایي چې یو شی د بل شي نه جدا شي تر دې چې دواړه په منځ کې اتصال نه وي اوچت ځای ته نجوه وایي ولې ځکه چې څوک هغه ځای ته ور وخیجي نو نجا خلاص شي د دشمن نه نجوه ورته ځکه وایي من آل فرعون فرعون دا د مصر د بادشاہ لقبو نومې دا نو دا مالقو نو لکه قیصر او هرقل د روم د بادشاہ لقبونو کسرا د پارس د بادشاہ لقبو طبا د یمن د بادشاہ لقبو خاقان د ترکو د بادشاہ لقبو خدا فرعون خپل نوم سو ابن جریج وی د نوم مصعب ابن ریانو محمد ابن اسحاق وی د نوم ولید ابن مصعبو په فراعنو کې د دنه سخترین فرعون بل نو سخترین فرعونو غلیظ القلب سنگ دلا اس رحم پچانا راتا آل ستوي آل تفسیر د آل پدری وجو سره ده آل په معنا د قوم سره لکه په سوره قمر یو سلوی آیت کې ولقد جعل فرعون النذر قوم د فرعون ته پیغمبران راغلیو دیم آل په معنا د اهل بیت سره لکه په سوره القمر سلور درس کې الا آل لوط مگر اهل بیت د لوط نجیناهم بسحر پسمنی ټیم کې می دوی محفوظ کړل دریم آل په معنا د بچو ورثو سره سوره ال عمران 3 ان الله اصطفى آدم ونوحا وآل ابراهيم وآل عمران على العالمين التعال په معنا د بچو سره دل تعال په معنا د قوم سره وَإِذْ باو کی چې مونږ نجات درک تاسو ته من آل فرعون د قوم د فرعون نه دا فرعون غیر منصرف دی په هغه صورت کې چې د عالم یو پکې عالمیت دی یو پکې عجمه ده یسومونکم سوء العذاب در رسول به تاسو ته ناکار عذابونه یسومونکم په معنا د یذیقونکم در سکول به تاسو ته بره ورسو الته هغه چې سپکار دی مې تکړی لقمان ملای صاحب ته ورسو یسومونکم په معنا د یذیقونکم سوء العذاب بد عذابنا ابد عذابنا سو یذبحون ابناکم تذبیح د آباو او استحیاء د نساو دلته اعتراض دی هغه اعتراض دا دی دلته و یذبحون په سورۃ الاعراف یو سلويخ کې و یقتلون یقتلون ابناکم جواب دا دی چې قتل عام شی دی الته عام ذکر شو قتل کاوه خود قتل مختلفې طریقې دي حلالاو به که په ټوپک به ویشته که اوبو له به اچاو که اور له به اچاو که بام نه به بره را غورځاو که د غر نه به را غورځاو څنګه به کوو قتل عام شی دا یذبحون دا تفسیر دی نه تسبیح به کول علی الله تسبیح دویم اعتراض دا دی چې دلته ورسره یذبحون واو نشته و یذبحون سوره ابراهیم شپږم آیت کې واو ورسره شته و یذبحون ابناکم دا ولی جواب دار چې دلته دا مقام د تعدید د نعمو دی نقم او عذابونه نه ذکر کوي نعم ذکر کوي
او الته مقصد دا دی چې د فرعون تکلیفونه په بني اسرائیلو ذکر کی نو الته سوء العذاب بیل ګڼل شوی د فرعون عذاب او تسبیح بیل ګڼل شوی د نو ځکه په منځ کې واوروړل شوی او دلته خو بیان د نعمو د الله تعالی دی فرعون عذابونو بیانول او تعدید د نقمو د فرعون خو مقصود نه دی کړ دلته سوء العذاب مبین دی یذبحون ابناکم دا بیان دی او د بیان او د مبین په منځ کې حرف عطف نه جواب باندې پوه نه شوي دلته یو بل اعتراض دی تسبیح و ذبح کول د بچو دا خو غلطه خبره ده یعنی غلط کار دی چې فرعون کاو نو ویستحیون نساکم د لوریانو ژوندی پرېښودل دا خو نعمت دی دا دلته ولې ذکر که پې پوه شئ ستاسې لوریانې به ژوندی پرېښودې او هلکان به درته وجل هلکان وجل خو عذاب نو هغې نه خدای خلاص کړی دا نعمت شو لور به درته ژوندی پرېښودله نو هغه د عذاب په مقام کې ولې ذکر که جواب دا دی چې ویستحیون نساکم لوریانې به ستاسو ژوندی پرېښودې نو چې ورونه وفات شي او لوریانې جینکۍ هم داسې پاتې شي نو د دې نه لوی عذاب به چرته د هغې حفاظت او نگرانی به څوک کوي دا یو جواب دویم جواب دا دی ویستحیون نساکم ویستخدمون نساکم خدمت به اخیسته ستاسو د ښځو نه او دا جینکۍ به بیا د فرعون او د قبطیانو خدمتګارې وي نو دغه عذاب دی دې دپاره ژوندی جینۍ پرېښودل نه دې نه لوی عذاب شته بل درېیمه وجه دا ده ویستحیون معنا دا ده ویفتشون نساکم لټولې به ستاسو ښځې چې ورېږه هلکې راوړی دی که جینۍ پیدا شوې ده حاملې چې به بچي راوړل هغه به یې لټولې او د ښځو لټول چې پولیسي ګوري نو دا څومره لوی عذاب دی نو استحیا په معنا د تفتیش سره ویفتشون نساکم نو بیا که چرته یستحیون په معنا د خدمت سره شي ژوندی پرېښودو سره شي ژوندی به پرېښودلې لوریانې ستاسې نو بیا به نساکم کې مجاز د نساکم نه به مراد بنات شي ځکه ښځه خو غټې ته وایي او دا خو وړې وړې به پرېښودې ماشومانې په اعتبار د ما یولو الیهي سره ورته نسا وایي په پوه شوئ او که چرته یفتشون شي او یا خدمت شي یستخدمون نو بیا نساکم په خپله معنا سره د مجاز پکې نشته بے خوند خلقو بن اسرائیلو کې دې باندې به خوشحاله و چې ښځو به قبطیانو ته خدمت کو وفي ذلکم بلاء من ربکم عظیم او په دې کې امتحان او ستاسو د رب د طرفه لوی بلا لفظ قرآن کې شپږ کرته راغلی امتحان ته هم وایي نعمت ته هم وایي دا ازدادو نه دی که ذالکم کی اشارت شي نجات ته تنجیه ته وفي ذالکم په دې تنجیه کې بلا او نعمت ته من ربکم ستاسو د رب د طرفه عظیم لوی بیا په معنا د نعمت سره شي او کی فی ذالکم کی اشارت تسبیح او استحیات تشین بیا په بلا په معنا د امتحان سره شي په پوښي دا معناګانې صحیح کېدې شي من ربکم دا صفت اول دی د بلا او نوازیم صفت ثانی دی څومره ماشومان فرعون وجلیو 12,000 ماشومان د موسی علیہ السلام په طلب کې وجلیو خطیب شربینی السراج المنیر کې د وهب قول نقل کړی دی چې نه د موسی علیہ السلام په طلب کې فرعون 90,000 کسان وجلیو 90,000 ماشومان الله چې څه اراده وکړي هغه به کېږي موسی علیہ السلام د فرعون په کور کې ژوندی پاتې شي
الله فیصله وه. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. دا دویم انعام دی. هغه دا دی تاسو ته خدای نجات درکړه او ستاسو دشمن خدای غرق کړ. تاسو ورته کتل او دشمن هم غرق شو. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ، یاد کا وخت چې موږ جدا کړ ستاسو دپاره دریاب. فَأَنْجَيْنَاكُمْ، پس موږ نجات درکړه تاسو ته. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ، موږ غرق قوم د فرعون. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ، او تاسو ورته کتل. درې انعامات شو. یو دی خو مشتمل دی په دریو. یو ستاسو نجات، دویم داره چې د دشمن تباه کېدل. واغرقنا آل فرعون. دریم داره چې هغه چغې وهلې او تاسو ورته کتل. وانتم تنظرون، هغه غر کېدل تاسو په دې سترګو ولیده، سترګې مې پې یخې شي. فرقنا جدایي ته وایي. موسی علیہ السلام او د فرعون په منځ کې ډېر وخت تیر شو چې دعوت به موسی علیہ السلام ورکو، کار ونه شو. موسی علیہ السلام ووتو، بني اسرائیل یې ویستل. یوسف علیہ السلام مصر ته تللی و. اصل د بني اسرائیلو وطن شام و. هغه یوسف علیہ السلام پکې وزیر و، بیا بادشاه شو. تاسو قصه اورېدلې. دا غینه د بنی اسرائیل سلسله مصر کې شروع شو. صرف یوسف علیہ السلام تکی تنها و. بیا د یعقوب علیہ السلام د خاندان خلق ورله 12مه پاره کې براشي. موسی علیہ السلام چې دا بنی اسرائیل بیا ځان سره ویستل، دی وخت کې د بنی اسرائیلو شمیره 6 لکه کسانو. 40 لکه کسان لښکر و د فرعون، دا یې ورپسې کړل. مخکې دریاب راغی او شاته د فرعون لښکر دی. بني اسرائیل ورته وایي انا لمدرکون، بس گیر شو، اوس به څه کوو. موسی علیہ السلام ورته وایي کلا ان معی ربي سیهدین، نه ده داسې، ما سره زما رب دی، موږ ته به لاره ښیي. معی ربي، ما سره رب، معی ربي. نبی علیہ السلام ابو بکر صدیق ته وایي ان الله معنا، الله مونږ سره دی. ابو بکر یې د ځان سره په ضمیر کې یو ځای کړ. او د موسی علیہ السلام په 6 لکو کسانو کې داسې نه و چې د موسی علیہ السلام سره نسبت اتحادي، دې ته نسبت اتحادي وایي. ابو بکر صدیق د نبی علیہ السلام سره نسبت اتحادي و، نسبت اتحادي. نسبت اتحادی دا معنا نه ده چې دو جواهر یو شي، دو اجسام یو شي، دو اشخاص او ذوات یو شي، بلکې معنا دا ده چې د یو صفتونه د بل صفت د بل ذات ته منتقل شي. صفتونه دومره مشابه شي لکه دا د دویم صفتونه چې بعینه گویا کې دا ول وګرځي. صوفیه کرام وایي، صوفیو یو د اصلاح یو طریقه د نقشبندیه ورته وایي. هغې کې 2 صحابه دي، یو پکې ابو بکر صدیق دی، یو پکې سلمان پارسی دی. بیا اعتراض کېږي اب دې نورو کې صرف علی رضی الله تعالی عنہ دی. دا دوی پکې ولې راوستي؟ دوی پکې ذکر راوستي چې ابو بکر خو د نبی علیہ السلام سره نسبت اتحادي و. گویا کې هلته هم یو صحابي دی سلمان پارسی رضی الله عنه. موسی علیہ السلام تعالی ویلې په امسا باندې دریاب ووهه. وایي د پیغمبرانو تعلیماتو کې د پیغمبر په یقین کې او زمونږ او ستاسو یقین کې څومره فرق وي. مونږ ته که ووایي چې دریاب په امسا په دریاب باندې ووهه، نو مونږ به وایي دا څنګه خبرې دي، دې کې څه حکمت دی او دا به څنګه شي امسا رانه ونه غورځېږي او ورځه. نو چې په دریاب کې ورګډېږي امسا باندې به دریاب وهي که امسا به لګې. مونږ ته عقل دا وایي چې امسا به لګې
خو پیغمبر ته چې د خدای د طرفه حکم وشي نو بیا عقل شاته وغورځوي، بیا عقل پسې نه ځي، عقل پسې لاړ نشه. امسای ورخلاص کړه دریاب ته 12 لارې پکې جوړې شوې، هغه بیان الله کوي. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ پاوه کې چې مونږ جدا کړ بسببکم البحر، بسبب وصولکم البحر، په سبب د رسېدو ستاسو دریاب ته، یا با په معنا د لام سره. پاوه کې چې مونږ جدا کړ لکم البحر، ستاسو لپاره ابن الجوزی زاد المسیر کې وایي بکم په معنا د لکم سره. دا بحر نه بحر قلزم مرادو. فانجیناکم پس مونږ نجات درک تاسو ته، واغرقنا آل فرعون او مونږ غرق قوم د فرعون، وانتم تنظرون او تاسو کتل ورته. وانتم تنظرون کې خطاب خو هغه بنی اسرائیل ته چې کوم موجود فی زمان محمد صلی الله علیه وسلم هغه ورته نه کتل. وانتم تنظرون معنا دا ده تاسو یعنی پلاران تاسو ورته کتل. وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. دیات مقصد بیان د انعام ثالث دی په بنی اسرائیل. دریم نعمت یاد کا وخت چې مونږ وعده کړی و د موسی علیہ السلام سره د 40 شپو. ثم اتخذتم العجل، بیا تاسو نیولې اوسخه په خدای توب سره من بعدی د موسی علیہ السلام د تلو نرستا، وانتم ظالمون او تاسو وای ظلم کوونکي پزان. وعدنا د مواعدین ده، موعده مفعله ده، دا وعده خدا الله د طرفه شوی و. فرعون چې کله غرق شو وطن دوی ته پاتش، دوی ویلې اوس حکومت زمونږ شمونږ له دستور حیات پکار دی چې هغې مطابق مونږ ژوند او زندگی تیرو. موسی علیہ السلام الله ته ویلې، الله ورته وی راشه 40 شپو دپاره کوی تور ته راشه، زه به تا ته قانون درکم تورات. خو د دې 40 شپو وعده چې شوې وه اول د 40 وکنه، اول د 13 بیا د 10 شوه. دلته خو 40 مجموعه ذکر دي، خو حقیقت داره چې اول د میاشتې وعده وه بیا 10 پې زیاتې شي. سورة الاعراف 142 کې د دې بیان دی چې مونږ وعده کړې وه د موسی علیہ السلام سره 30 لیله واتممناها ب10 فتم میقات ربه، نو 40 بیا پوره شوي، متفرق وي، مجتمع نه وي. او دلته مجموعه ذکر کړ چې ټول داسې. نو سوال دار چې دا وعده خو صرف د الله د طرفه نو مفعله څه دپاره ذکر کړه؟ جواب دار چې مفعله د مبالغې دپاره ده. یو یا دار چې وعده د الله د طرفه وه، قبولېدلې د موسی علیہ السلام د طرفه وه، گویا کې موسی علیہ السلام هم وعده کړې وه. موسی پیغمبرانو کې عظیم پیغمبر دی. قرآن کریم کې چې څومره پیغمبران ذکر دي ټولو نه د ده نوم په قرآن کې زیات راغلی. د ده نوم 146 کرته قرآن کې راغلی. 40 لیلتن دا مفعول ثانی دی، مفعول به ثانی دی، د وعدنا دپاره ظرف نه دی. ګورئ که ظرف شي نو معنا به نقصانی شي. بیا به معنا داسې شي چې موږ وعده کړې وه د موسی علیہ السلام سره، دا وعده هم په 40 شپو کې کړې وه. وعده په 40 شپو کې شوې که یوه لحظه کې شوې وه، لږ ټایم کې شوې وه که 40 لیلتن د وعدنا دپاره ظرف نه دی بلکې دا مفعول به ثانی دی. ثم اتخذتم العجل، بیا چې موسی علیہ السلام کوی تور ته لاړ چې تورات راوړي، هارون علیہ السلام خلیفه او جانشین پرېښوده او دلته سامری را پاسېده او د چې کوم دی کار خراب کړه چې کوم سره وغیره بني اسرائیلو نه دغه فرعون لښکریانو نه پاتې و،
وای دا راجمع کوي دا حرام دی او د هغې نه سخی جوړ کو وای هذا الهکم و اله موسی فنسیه دا ستاسو خدایم دی او د موسی خدایم دی هیر شوی ته دی دی هلته تللی خدای دلته راغی کمقلانو ورسره ومنله ډېرو نو الله وای ثم اتخذتم العجل بیا تاسو ونیو څخه من بعد رسته د تلو د موسی علیه السلام نه من بعد ذهابه الی الطور پس د تلو د دنه کوی تور ته سوال دار چې څخه بیا ونیو نو څخه سره د پړی نه راونیسي نو دا اوس بده خبره نه ده کړه څخه بیا تاسو ونیو خبره د څخه رانیول که بده ده جواب دار چې دلته مفعول ثانی د اتخاذ حذف دی ټول قرآن کریم کې اصل کې داسې دی ثم اتخذتم العجل الها بیا تاسو څخه ونیو په خدای توب سره هسې نیول خو بد نه دي په خدای توب سره نیول بد دي وانتم ظالمون او تاسو وای ظلم کوون کی ظلم ستوي وضع شی په غیر محله تاسو وضع د شی کړي و په غیر محل کې وضع د عبادت هم کړې وه بغیر د موضع نه چې هغه سخی دی سخي ته م عبادت کو سخی خو د عبادت اهل نه دی ثم عفونا عنکم من بعد ذلک لعلکم تشکرون دی کې اوس بیان د توبې دی سخی خو مونیو نو بیا څه چلوس ثم عفونا عنکم بیا مونږ عفو کړه تاسو ته من بعد ذالک پس د دینا لعلکم تشکرون کئی تشکرون دی د پارا چې تاسو شکر وباسئ الله ته لعلکم تشکرون کئی تشکرون نعمه فی العفو عنکم دی د پارا چې تاسو شکر وباسئ په نعمتونو چې الله په تاسو د عفو نعمت وکړو وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ دا سلورم نعمت ذکر کیږي بیان د نعمو دی او د آیتونو د مخکې آیتونو سره ربط واضح دی ګورئ ښه صرف مقاصد د آیتونو ته ګورئ نو مقصد د آیت دی بیان د انعام رابع دا چې موسی علیه السلام کوی تور ته لاړه نو خدای تورات ورکړو تورات کتاب منزل علی موسی علیہ السلام خو صرف کتاب نو کتابم و قانونم وَإِذْ آتَيْنَا پاوکی چی منگور کو موسی علیہ السلام تال کتاب والفرقان پارق بین الحق والباطل لعلکم تهتدون دی د پارا چې تاسو په سملار شئ لکی تهتدو سوال دار چې فرقان بیل شی دی کدا کتاب دی که دواړه یو شی نو دا ووې په منځ کې ولې راغلی جواب داره چې مصداق د دواړو یو دی چې تورات دی خو تغییر په صفاتو کې ګرځول شوی دی په منزله د تغییر په ذواتو کې نو ځکه پکې وراوړل شوی تغییر په اوصافو کې څنګه دی کتاب ورته ځکه وایي چې دی مکتوب دی فرقان ورته ځکه وایي چې دی فارق بین الحق والباطل دی نو مونږ ساده ترجمه داسې کوو پاو کې چې مونږ ورکو موسی علیہ السلام ته کتاب والفرقان قانون لعلکم تهتدون دې د پاره چې تاسو په سملار شئ او شیخ یو کنه تعبیرات جدا دي وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ دی آیت کې پنځم انعام بیانېږي چې ستاسو توبه قبوله شوه مناسبت مخکې سره دا دی ثم عفونا عنکم بیا مونږ تاسو ته عفو وکړه عفو هم درته وکړه خو کیفیت دا پې سو نو دی آیت کې کیفیت دا پې بیانېږي ځانونه قتل کوي وَإِذْ قَالَ مُوسَى پاوه کې چې ویلي موسی علیہ السلام قوم ددتا یا قوم یې زما قوما انکم ظلمتم یقینا تاسو ظلم کړی دی انفسکم د خپلو ځانونو ستاسو سره باتخاذکم العجل په نیولو ستاسو سخي لره په خدای توب فتوبو نو دوی ورته څه چل وکړو نو موسی علیہ السلام ورته فتوبو الی بارکم توبه وباسئ رب ستاسو ته هغوی ورته څنګه توبه وباسو
موسی علیہ السلام ته وی فقتلوا انفسکم ځانونه ووجنئ ذالکم خیر لکم دا غوره دی ستاسو دپاره عند بارکم په نزد رب ستاسو فتاب علیکم رجوع به وکړي په تاسو انه یقینا د الله هو التواب رجوع کوونکی دی په تایبینو الرحیم مهربان دی په ګناهګارو دا موسی علیہ السلام د الله د طرفه موسی علیہ السلام چې راغی تورات تختی دی ورسره او را روان دی چا ورته ویل چې د خلکو خو داسې کار کړی تورات تختی ته وغورځېدلې او هغه بعضې ماتې شو او هارون علیہ السلام یې د ګیرې نه راونیو او د سر نه او ورته وایي تا ولې ما انتظار دی ولې نه کوو داسې دې ولې کړي داسې ولې شوي دې ته هغه وجد په پیغمبرانو هم راتلی شي او هغه جلالي موسی علیہ السلام کې خو خصوصي جلال و هغه و نو هارون علیہ السلام ورته وایي ما ځکه ډېر دغه نه کوو چې ته به وایي چې بني اسرائیلو کې دې تفریقه او جدایي راوسته او دوی زما خبره نه منله یا ابن ام لا تاخذ بلحیتي ولا برأسي او دوی زما خبره نه منله بیا چې خبره ختمه شوه نو دوی ته ویل سوره طه کې دا تذکره تفصیلي ده و سبق کوو دوی ورته توبه به وباسئ څنګه توبه خدای ورته وایي داسې توبه دې وباسي چې ورځ به توره راشي او دوی به یو بل ویني نه او بس چې کومو نه ده کړې هغوی له به تورې ورکړي او چې کومو کړې د هغه به همداسې یو به دې سر به وهي او یا دا دی چې دا چا نه ده کړې هغه د ورځې نه بهر یو چې چا کړې ده او بس د ټولو له تورې ورکړه څوک به یو وهي او بل به بل وهي او ویني به نه به دقه طریقې سره جنګ شي بس همداسې چلې وکړو موسی علیہ السلام بس قتل پس ډېر خفه دی پیغمبر په امت باندې شفیق او مهرباني کړ او بس په سجده پرېوت او جاړي خدای ته ای خدایا دا خو بني اسرائیل ټول ختم شو که دا څه وشو خدایه بس دی توبه قبوله که ورېځ اوچته شوه څه مړه شوي ووژل شوي او څه ژوندي پاتې ژوندي چې کم پاتې وو هغوی ته خدای د غازیانو درجه ورکړه او چې کم وژل شوي هغوی ته خدای د شهیدانو درجه ورکړه توبه یې قبوله شوه ګورئ موسی علیہ السلام ته فتوبو الی بارکم توبه وباسئ رب ستاسو ته فقتلوا انفسکم ځانونه ووژنئ ځانونه خو یې نه ووژلي که نه معنا یې دا ده یقتلو بعضکم بعضا بعض ستاسې د بعضې نور ووژني ذالکم خیر لکم دا د ترغیب د توبې دپاره جمله معترضه ده ذالکم دا توبه خیر لکم غوره ده ستاسو دپاره عند بارکم په نزد رب ستاسو دلته اعتراض دی توبه خوی رب ته نو موسی علیہ السلام ورته څنګه وي په توبو الی بارئکم جواب دا چې مقصد دا چې اخلاص په توبه پیدا کړي ریا نه بچ کړي ځکه چې توبه خو کله کله د غیر الله دپاره هم خلک کوي توبه وایي مقصد دا چې دا خلک راته ښه سړی ووایي الی بارئکم معنا دا چې د توبه کې اخلاص پیدا کړي د ریا نه توبه ووځي وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنتُمْ تَنظُرُونَ دی آیت کې شپږم انعام ذکر کوي هغه دا دی چې خدای مړه کړی او بیا یې راژوندي کړی احیا بعد الموت هر کله چې موسی علیہ السلام تورات راوړو نو تورات کې شاقه حکمونه او سخت ای ته بیان هغه ورته دا به څنګه شي مونږ خدا نشو کولی او دا نه منو دا ستا خبرې دي او که د خدای خبرې دي چې خدای مونږ ښکاره نه یې کتلی درایې پورې نه کښېنو او یا کسه منتخب شو کوی تور ته لاړه چې خدای خبرې مونږ واورو
خدای ورته وایي دا حکم دی دا حکم دی دا خبرې ومنئ دی وایي موږ ته پته نه لګي چې دا خدای خبرې دی او که نه چې موږ یې په دې سترګو وګورو بس الله پې یو تندر را نازل کړ ټول په ټوله مړه شو سورة الاعراف کې بیان دی موسی علیه السلام خدای ته سر به سجود شه چې خدایه دا خو دې ټول ختم هغه بني اسرائیل پاتې به راته وایي چې بوی تلله هلته یې مړه کړل دا یې څه وکړه دا بې عقلان خبرې کوي د دې بې عقلانو په خبره باندې ته مونږ نیسي خدایه دا خو بې عقلان دې نه پوهېږي ګزاره ورسره وکړه خدای ورته وایي ښځه صحیح ده بیا به یې راژوندي کړه بیا خدای راژوندي کړه ډېر بې خونده خلک تېر شوي دي وَإِذْ قُلْتُمْ په وخت کې چې تاسو ویلې یا موسی یا موسی لن نؤمن لك هرگز مونږ ایمان نه راوړو پتا حتی نر الله جهرتن تر دې پورې چې مونږ الله وګورو ښکارا جهرتن معنا عیانن ښکارا یا جهرتن مجاهرینا دا به بیا حال شي دغه ضمیر نه چې کوم په نه راکې دی او معاینتن چې شي عیانن دا به بیا حال شي د مفعول نه فخذتکم الصاعقه تاسو ونیولی تندر صاعقې ونیولې وانتم تنظرون او تاسو یو بل ته کتل یا وانتم تنظرون او تاسو کتل صاعقه چې را نازلېدله صاعقه څه ته وایي تفسیر د صاعقې په څلورو طریقو سره راغلی صاعقه په معنا د مرګ سره لکه دلته دویم صاعقه په معنا د عذاب سره چې مرګي پکې لکه سوره فصلت 14 فقل انذرتکم صاعقه مثل صاعقه عاد و ثمود دریم صاعقه د مرګ په اجل سره غیر د عذاب نه په صاعقه من په سماوات والارض معنا په ماته څلورم صواعق اورونو ته وایي چې د ورېځې نه را نازلېږي ویرسل الصواعق خدای به اورونه په ورېځو کې را نازل کړي دلته صاعقه په معنا د مرګ سره ده سختۍ سره راشي سورة الاعراف 155 کې د دې بیان دی دلته معتزله دلیل پیش کوي چې رؤیت د خدای ممکن نه دی رؤیت د باری ولی ځکه هغوی مطالبه د رؤیت وکړه نو خدای پې عذاب را نازل که رؤیت د ممتنعاتو تپوسونه تاسو کوئ سوالونه لیکن جواب دا دی چې دا صاعقه د دې سوال په وجه نه راغلی چې دوی د رؤیت سوال کړی و په دې راغلی چې دا سوال یې د تعنت کړی و د ضد سوالونه شروع کړي و ضدي و ضد د وجه نه راغلی و ثم بعثناکم بیا مونږ را ژوندي کړی من بعد موتکم ستاسو د مرګ نه وروسته لعلکم د دې دپاره تشکرونه چې تاسو شکر ادا کوئ نعمه د خدای د نعمتونو مفعول بکې حذف خدای بیا را ژوندي کړه دوی من بعد موتکم سوال دا چې باس خو وي پس د مرګ نه نو من بعد موتکم دې قید ته څه ضرورت و جواب دار چې دا زیادت تاکید د پاره راغی چې دوی باندې راغلی موت حقیقي و خوب نو ثم بعثناکم بیا مې راویښ کړئ ثم بعثناکم بیا مې را ژوندي کړئ من بعد موتکم وظللنا علیکم الغمام وانزلنا علیکم المن والسلوى داوم نعمت ذکر کئی انزال د من او سلوا او تذلیل د غمام تاسو ته مخکې ما ویل چې بني اسرائیل او آبائی وطن شام یوسف علیه السلام تللی او مصر ته نو بني اسرائیل هلته آباد شوي د فرعون د غر کېدلو نه وروسته ورته خدای ویلې چې لاړ شئ شام چې ستاسو آبائی وطن دی هغه ونیسئ اوس بیا عمالقه او قبضه کړې ده ډېر زورور خلک دي شپږمه پاره کې به راشي دوی یو څو کسان ولېږل چې هلته د هغې حالات معلوم کړي چې څنګه دي عمالقه چې وکتل بلا بلا خلک دي که نه زورور زورور او ډېرې وسلې او پیسې دي ورسره
دوی راله او د هغوی سره به څوک جګړه کوي. موسی علیه السلام فاذهب انت وربک فقاتلا انا هاهنا قاعدون. ته او رب دې لاړ شي ورته جنګ وکړي چې وطن هم فتح کړي بیا به موږ درشو. هغه بیان کوي. نو به داسې چلو چې خدای ورته چې خزانو صحیح شوه. وادي تیح کې اوسېږئ. وادي تیح کې اوسېدل. وادي تیح 14 کیلومتره ځای و. دی به روان شو چې د دې جنوزي سهار به روان شو چې دی ناګمانه پورې ځو. مازدیګر به چې شو داسې به بېرته راتاو شي. تیح سرګردانه به پکې ګرځېدل. بس دقه چل به و. خدای شانو یو طرف ته به تلل چې پلانکي ځای لازمه نو چې مازدیګر به مزل کړی و که نه 6 ګنټې چې به شو نه دې کور بل سر کې به ولاړو. د خدای امتحانات وکړه. صحیح شوه. بس موسی علیه السلام او هارون علیه السلام هم په وادي تیح کې وفات شو. او د هغې نه وروسته بیا شاګردان د هغې پیغمبران شو، عیسی علیه السلام وغیره. او بیا دی چې کوم دی نو په دې وادي تیح کې هیڅ هم نه و. صحرا وه، نه پکې واښه و، نه پکې ونې وې، نه پکې اوبه و. الله تعالی دوی له د من او د سلوا بندوبست وکړ. او بیا د موسی علیه السلام او د هارون علیه السلام د وفات نه وروسته بیا دوی دې کلي ته داخل شوي. الله وی شام ته وظللنا علیکم الغمامه، مونږ سوری جوړ کړی په تاسو باندې د ورېځې. وانزلنا علیکم المن والسلوی، مونږ نازل کړي په تاسو باندې تورنجبین او مړزان. من تورنجبین د واورې په شان سپین شی او راته به ونو پورې بنخته که نه او به دوی به راغونډاوه او بس کاسې به یې ترې راډکولې او مزېدار شي. او مړزان به په آخر راتلله بس گیس یا بجلی یا بل څه ته پکې ضرورت نه و، لرګو وغیره ته پکې بس تیار خوراک. اوبه هم مزېدارې وي که نه. وروسته به وایي استسقا کې راشي نو به تیار څیزونه به راتلل. الله وایي کلو من طیبات ما رزقناکم. دا مقوله ده، قول پکې پټ دی. وقلنا لهم، دا به ورسره وایي وقلنا لهم، موږ دوی ته وویلې کلو خورئ من طیبات ما، د پاک واو څیزونه رزقناکم چې موږ درکړي دي تاسو ته. دا پاک څیزونه تاسو ته موږ درکړي دي نه خوراک کوئ که نه. وما ظلمونا ولكن كانوا انفسهم يظلمون، او هغوی مونږ سره ظلم نو کړی په مونږ یې څه نو کم کړي، ولکن و دوی د خپلو ځانونو سره یظلمون چې ظلم یې کاو. ځان سره ظلم وکړه، بس په دې نعمتونو ناشکري یې کړه او بس وروسته بادرنګ او پیاز او اوږه وغیره دا څیزونه یې غوښتل چې دا تورنجبین او مړه ځان څه کوو چې پیاز نه وي پکې او دال پکې نه وي که نه، دا شی پکې نه وي، دا څیزونه دا کمزوري څیزونه یې خوښ کړه. خدای ورته وایي بځئ نو بس دا لټوئ. الله بیان کوي. اوس عذابونه ذکر کوي. اول عذاب وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ، په وخت کې چې موږ ویلې دوی ته داخل شئ دې کلي ته. فکلوا خورئ منها د دې نه حیث شئتم، کوم ځای چې ستاسو خوښوي، رغدن په خوراک پراخه سره. وادخلوا الباب سجدن، داخل شئ په دروازه د دې کلي سجدن، په داسې حال کې چې تاسو سجده کوونکي یئ. وقولوا وایئ حتتن، زمونږ سوال دا دی چې ګناه راته کمه کا، ختمه کا. نغفر لکم خطایاکم، مونږ به وبخو تاسو ته ګناهونه ستاسو. وسنزید المحسنین، او زرده چې مونږ به زیات کو احسانات په احسان کوونکو باندې په نیکانو. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ، دې قریې نه بیت المقدس مراد یا ریحا. قرآن کریم کې قریه په لسو معناو سره راغلی ده. نو چې کلي ته لاړئ بیا خورئ د هغې نه چې کوم ځای کې ستاسو خوښئ. رغدن اکلن رغدن، رغد رغیب طیب واسع ته وایي. ارغد القوم معنا حصلو پی رغد من العیش. خو دوه کاره به کوئ، یو به قولی عبادت او یو به فعلی عبادت.
پہلی عبادت بدائی وادخلوا الباب سجدن داخل سے دروازے تا سجدن مانا ساجدین پدا زیال کی چلا اس پا سجدائی سارو بانے بائیم خوش سجد سر بم لگولی عجزائی سر بزائی تکبر بنکوئی پی پوچھ وئی وقولو حتتن دا قولی عبادت شو حتتن بوائی اصل کی نصب دے حتتن اصل کی حتتن حتی عنا ذنوبنا حتتن کما کی زمانگنا گناہ زمانگا حتتن پلری کولو سرا مپولی مطلق دا حتی دا پارا و حتتن شو دا نصب نرا نقل شرا پیتا مسالتنا حتتن خبر شد مبتدائی موضوع پی دا استمرار دا پار ثبات دا پار ہمیشہ زمانگا گناہ لری کی نچی تاسو دا دو کارو کئی استغفارم وائی او سجدم وکئی نغفر لکم خطایاکم دا وعدش و سنزید المحسنین دا زیادت فبدل اللذین ظلمو پس ببدل کائی کسانو ظلمو چی ظالمان دی قولا داوینائی بدل اکڑا غیر اللذی قیل لهم دا غیر اللذی دا صفت دے دا موصوف مقدرہ دا پارا وغا مفعول دے دا پہلی محذوفہ دا پارا تقدیر دا عبارت دا سی دے وقالو قولا غیر اللذی قیل لهم او دوی ویلی دا سی وینا چاگا غیر و دا حقنا چی کما دوی تویل شوی دا فانزلنا علی اللذین پس منگا نازل کپائے کسانو ظلمو چی ظلمی کڑے و رزن عذاب من السمائی دا اسماننا بیما کانو یبسقون پس سبب دا فسق دا دوی سرا دا غیر اللذی قیل لهم دا صفت دا قولا دا پارا ندا چی دا کم ذکر دے ذکر بیا مانا کی نقصان راش مانا بدا سی وبدل اللذین دوی بدل کا کسانو چی ظلمی کڑے ها قول بدل که چې غیر و د هغې نه چې کوم دوی ته ویل شوی چې کوم ورته ویل شوی هغه نه دی بدل کړی بل قول بدل که چې کوم ورته ویل شوی هغه بدل کړی وبدل الذین ظلموا قولا بدل کای کسانو چې ظالمان دي دا وینای بدل کړه وقالو قولا غیر الذی قیل لهم او داسې قول وکړو چې غیر و د هغې نه چې کوم دوی ته ویل شوی نو صحیح شو ترتیب کړه رجس تعاون عذاب پر آغے وبا دا دینا پا یو ساعت کے سلیری زر کسان ملشو بازی ویچی او یا زر کسان دا قولی چی بدل کنسی ویلے ہنتتن پیشارت دا حتتن پا زیبان ہنتتن ویلے غنم را کی پیشارتن پا جوالونو کی او سجدی پا زیبان پا شال روانو پا شاہ روانو خواہ سجدی بارے نتلل دسی سرکش خلق دق شانات سورة العراب کم داد خلق فرق دے پکی یو سو زینو کی فرق دے دلتا خدا سی دی ویس قل ندخلو آزی القریہ علتا دا سی دی ویس قیل لهم قلنا پزے قیل دے دویم دلتا ویس قل ندخلو پا صورت عراب کی ویس قیل لهم اسکنو دو ادخلو پزے اسکنو دے دریم دلتا وی پا کلو منها رغدا پا فاسرہ سورت عرب کی وکلو منها رغدا پا واو سرا سلورم دلتوی نغفر لکم خطایاکم سورت عرب کی وی نغفر لکم خطیئاتکم دلتا خطایا و ید خطیئات وی پینزم دلتوی پا کلو منها رغدا و سورت عرب کی رغدا نشتا شپگم سورت بقرہ کی وادخلوا الباب سجدا وقولوا حتتن سجدہ مخی دا حتتن قول دوست دے اپا عرب کی چکم دی حتتن مقدم دے و سجدہ مؤخر دا وم پا سورت بقرہ کی دی وسنزید المحسنین سرد واونا اپا سورت عرب کی دی سنزید المحسنین اتم پا بقرہ کی دی فبدل اللذین ظلموا اور پا صورت عرب کی دی فبدل اللذین ظلموا منہم
تاسو په دې فرقونو پوه شئ دې کې څه حکمت دی جواب دا دی دلته وایس قلنا دی او هلته وایس قیله دی سورة بقره کې دا خبره واضحه ده چې قائل ده دی قول الله دی هر کله چې سورة بقره کې قائل واضحه شو نو سورة اعراف کې د قائل واضحه کولو ته ضرورت پاتې نشي نو هلته ځکه وایس قیله ده مجهول صيغه ذکر دویم داو چې دلته وایس قل ندخلوا او هلته وایس قیل لهم اسکنوا جواب دا دی چې دا صورت مقدم دی د سورة الاعراف نه قرآن کی او دخول مقدم دی د سکنانا دخول پس مخکی صورت کې مقدم که د سکون نه سکنانا ځکه اول دخول راشي بیا سکنا راځي دیم په سورة بقره کې وایي فکلو اول ته وایي وکلو دا ولې جواب دا چې هر پیل چې په هغې باندې یو شی عطف شي او دا پیل په منزلې د شر سره نو دا شی به په منزلې د جزا سره نو دا ثاني چې عطف کې دا په منزلې د جزا سره شنو په پا به عطف کې ولی ځکه پام د جزا دپاره راځي نو دلته داسې چل وشو وایس قل ندخلوا هذه القریه فکلوا نو دا دخول داسې شه لکه په منزله د شر چې د عقل دپاره او سکنا خو د عقل دپاره شرط نه دی کنه سکنا خو د عقل دپاره شرط نه دی کنه دخول شرط دی کنه چې ننوځې بیا به خوراک کې پې پوه شئ او که سکنا شرط شي نو که د یوې ورځې دپاره سړی یو ځي ته ننوځي نو هغه بس خوراک نه کوي ځکه ته ورته وایي چې سکنا شرط ده سکنا شرط نه دی نفس دخول د عقل دپاره شرط دی نو دلته دخول ذکر و نو دا په منزله د شرط شو نو چې بل پیل پې عطف کې چې په کلونو هغه دی په پاک هغه ځکه په منزله د جزا دی که اول ته په اعراف کې سکنا ذکر وه سکنا شرط نه و نو وروسته چې به پیل پې کم عطف کړو نو هغه په واو سره ذکر شو څلورم سوال دلته وایي نغفر لکم خطایاکم اول ته وایي نغفر لکم خطیاتکم جواب دا دی چې خطایا جمع کثرت ده خطیات جمع سالمه ده د قلت دپاره او په سورة بقره کې وایس قلنا دا قول خدای منصوب که ځان ته عظیم ذات دی که نه نو دلته خطایات جمع کثرت مناسبه ده اول ته خو فاعل نو معلوم وایس قیله که نه نو هلته جمع قلت هم خیر دی هلته یې ځکه خطیات ذکر کړه پې پوه نسلی شپږم په سورة بقره کې وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة قولوا حطة د سجدا نه مؤخر دی اول ته په اعراف کې مقدم دی دا ولی جواب دا چې واو د مطلق جمع دپاره دی ترتیب دپاره نه دی چې هر یو مقدم کې خیر دلته واو راغلی خو د مطلق جمع دپاره وم په سورة بقره کې وسنزيد المحسنین او په سورة اعراف کې وایي سنزيد المحسنین بغیر د واو نه جواب دا دی چې دلته خدای ځان ته منسوب کړی دی وایس قلنا نو تعدید د نعمو ضروری دی نو سنزيد المحسنین مستقل نعمت وګڼلی شو واو پې داخل شي اول ته خو سره قایل نه دی ذکر وایس قیله که نه نو هلته سنزیدو د مخکې دپاره مخکې سره شریک نعمت شه مستقل نعمت ونه ګڼلی شو ځکه تعدید د نعمو مقصود نه دی دلته وایي فبدل الذین ظلموا اول ته وایي فبدل الذین ظلموا منهم جواب دار چې دلته منهم ځکه نه ذکر کوي چې مخکې مرجع نشته او هلته مخکې مرجع شته که نه نو هلته ځکه ذکر ځکه مخکې مرجع داسې ومن قوم موسی امة یهدون بالحق وبه یعدلون هلته ومن قوم موسی وکه نه فبدل الذین ظلموا منهم ورته راجش وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِّزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ دا اتم نعمت ذکر کړي
وادي تی کې اوبه نه وي، دوی د اوبو طلب وکړ. الله تعالی ورته وایي په دې امسا باندې دا کاڼې ووه، امسا باندې کاڼې ووه، 12 چینې ترې را روانې شي. وایي استسقا په وخت کې چې طلب د اوبو کو موسی علیه السلام لقومي د قوم د پاره، فقلنا پس موږ ورته ویلې اضربوها بعصاک الحجر، په امسا ستا کاڼې، نو په امسا یې کاڼې ووهه. فانفجرت روانې شوې منو د هغې نه 12 عینا 12 چینې. قد علم کل اناس مشربهم، په تحقیق سره معلومو کل اناس هرې ډلې ته مشربهم ځای د څکلو د دوی. کلو خورئ د من او سلوانه، واشربو څکئ د اوبو د چینو نه، من رزق الله د خدای د رزق نه. ولا تعثوا مگر ځئ په الارض په ځمکه کې مفسدین فساد کوونکي. فسادونه مه کوئ، خوراک څښاک کوئ، مزې کوئ. دا وادي تی کې چې وي داسې طلب د اوبو دی د موسی علیه السلام نه کړی. فقل نضرب بعصاک الحجر، په امسا کاڼې ووهه. الحجر لام په الحجر کې دا حد دپاره دی، اشاره حجر معلوم ته ده، یو معلوم کاڼی دا د کوی تور نه موسی علیه السلام ځان سره راوړی و، او 4 ګوټه او 4 مخونه و، او دا بنی اسرائیل 6 لکه کسانو، او وسعت د دوی د اوسېدو 12 میله و. یا الف لام د جنس دپاره دی، یو کاڼی ووهه د کاڼو نه. او د معجزې د موسی علیه السلام سره مناسب هم دا دی چې الحجر کې الف لام جنسي شي، یو کاڼی د کاڼو نه ووهه، عهدي نه شي، ځکه دا به ناشنا خبرې چې د یو غیر معلوم کاڼي نه را اوبه راوځي. فانفجرت دلته عبارت کې حذف او اختصار دی. فضربه فانفجرت، دا فانفجرت عطف دی په ضربه باندې. فضربه د کاڼې ووهه نو فانفجرت روانې شي منو 12 عینا. 12 ولې روانې شي؟ ځکه 12 خپې وي دوی، دا هرې خپې دپاره یوه چینه معلومه وه چې جګړه ونکړي خطل بس. لفظ د عین قرآن کریم کې مفرد 18 کرته راغلی چې په معنا چینې سره. دلته به تاسو اعتراض وارد شي، دلته وایي فانفجرت، او په سورة الاعراف کې وایي فانبجست. دا ولې؟ جواب دا چې دا انفجار ابلغ دی په کثرت د ماو کې، ډېر اوبه چې راځي ته انفجار وایي، لږې لږې چې راځي هغې ته انبجاس وایي. نو اول لږې وي نو فانفجست لفظ مناسب دی، بیا ورو ورو به ډېرېدلې نو فانفجرت لفظ. فانبجست په اعتبار د حالت اول او فانفجرت په اعتبار د حالت رستی. نو دلته بیا فانفجرت ولې ویلې چې کثرت پکې و؟ ځکه دلته بیان د تعدید د نعمو دی، په نعمو په ځای کې خو ډېر شی پکاري. قد علم كل ناس، كل ناس معنی كل فرقة مشربهم زید اسکلو. کلو واشربو دا مقوله دا قول موضوبه دا پارا. وقلنا لهم دا پکې پټ دی، وقلنا لهم کلو واشربو من رزق الله ولا تستعصوا. عصیه ستوي شدت فساد تا ګرځېدل په فساد سره، خو دلته پکې تجرید شوی دی فساد ته لرې که ځکه مفسدین روسه ځې ګرځی که معنا تش ګرځېدل. ولا تعصوا مه ګرځئ فی الارض په ځمکه کې مفسدین فساد کوونکي. دویم عذاب دی بل آیت کې ذکر کوي. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ په وخت کې چې تاسو ویلې موسی لن نصبر علی طعام واحد، هرگز به مونږ صبر ونکو په یو خوراک. فدعو لنا ربک، راوغواړه مونږ ته ستا د ربنا، یخرج لنا چې راوباسي مونږ ته مما د هغه څه نه تنبت الارض چې ځمکې راشنه کوي هغې لره، من بقرها سبزیانې د هغې ځمکې، وقصایات بادرنګ او ترې د هغې، وفومیا غنم د هغې ځمکې، وعدسیا دال د هغې ځمکې، وبصلیا او پیاز د هغې.
دا سیزونه پکار. قال تستبدلون الذي هو ادنى. موسی علیہ السلام ورته وایي آیا تاسو غوره کوئ هغه څه چې هغه ادنا دي بالذي په هغه څه غوره کوئ هو خیر چې هغه ډېر غوره دي. نو چې کله داسې نو اهبطوا مصر کوشئ ښار ته فإن لکم ما سألتم شته ستاسو دپاره هغه څه چې څه غواړئ. وضربت علیهم الذلة وعلی شو په دوی باندې ذلت والمسکنة فقر وباءوا دوی اخته شو بغضب من الله په یو عظیم غضب د الله. ذالک دا په دې وجه بأنهم کانوا چې دوی وو یکفرون بآیات الله کفر به کاو د الله په آیاتونو ویقتلون النبیین پیغمبران به وجل بغیر الحق په ناحقه طریقې سره. ذالک بما عصوا وکانوا یعتدون دا په دې وجه چې دوی نافرمانی کړې وه او تجاوز کوونکي و چې تجاوز به کاو. لیکن نقم عذاب ذکر کوي. موسی علیہ السلام ته وایي زمونږ خو د مړزانو او د دغه د خوږو تورنجبین زمونږ زړونه ووهل بس همیشه بس دا غوښې دي او غوښې دي د سړی خفه کوي که نه. سبزیانې پکار دي سبزیانې چېرته دلته به تاسو اعتراض وارد شي چې طعام خو یو نه و دوه قسمه و نو طعام واحد ورته ولې وایي. جواب دار چې واحد نه مراد دار چې بدلیږي را بدلیږي نه و یو نوع ده. نو وغواړه موږ ته ستا د رب نه یخرج لنا معنا یخرج لإطعامنا زمونږ د خوراک دپاره راوباسي مما تنبت بعضې هغه چې ځمکې راشنه کوي من بقلها سبزیانې بقل سبزي وقصایها بادرنګ اصل کې قصه ترې ته وایي تره پېژنئ بادرنګ په شان یو شی اوږده د راقت شوی د راتاو شوي اوس یې دا څو ورځې وروسته ټیم دی که نه تره پېژنئ که نه پېژنئ څه ته اشنا شانیه لیدلی دی ده چې لیدلی دی شکر دی قصه اصل کې دی ته وایي تعریف بالمجهول شنه شانې خو کوم به دی خزرامې د بریلیانو پټکې تره ښیي بریلیانو پټکې خو به نه ښیي دلی ده انشاءالله. وفومها فوم غنم داغې وعدسها او دال داغې وبصلها پیاز داغې دال یې خو خدای والو دا خو تربوران زمونږ پښتنو که نه دال یې د دې نورو خوښو څنګه تربوران زمونږ پښتنو که نه. قال اتستبدلون الذي دلته حرف عطف ذکر نه کړه ځکه جمله مستانفه ده په جواب د سوال مقدره کې سائل سوال کوي په ما قال له موسی ورته څه ویلي جواب قال موسی علیہ السلام ورته فرمایل اتستبدلون الذي هو ادنى آیا تاسو خوښوئ استبدال دلته په معنا د خوښولو سره اختیار آیا تاسو خوښوئ هغه څه چې هغه ډېر کمزوري دي چې سبزیانې دي بالذي په هغه څه غوره کوئ هو خیر چې هغه غوره دي نو بس دا شیرم چې خوښ دي نو اهبطوا مصر ښار ته کوز شئ ښار ته لاړ شئ مصرن سوال دا دی چې دې کې خو دوه سبب موجود دي چې یو تانیث دی یو تعریف دی نو دا اوس منصرف ولی شي چې تنوین پې داخل شي جواب دا دی چې تعریف پکې نشته اهبطوا مصرا من الامصار یا دا دی چې وسط د دې داسې دی لکه د نوح او د لوط په شان او وقال الذي اشتراه من مصر الته د مصر نه معلوم مصر مراد دی نو الته ځکه غیر منصرف کړي فإن لكم ما سألتم ستاسو لپاره به هلته ټول هغه څه چې تاسو څه غواړئ
ما سالتم عموم دی ټول هغه څه چې هلته څه غواړې هلته به درته میلاویږي سبزیان وضربت علیهم الذلة ذلت سپکوالی په دوی باندې ووهلی شو یعنی د دوی سره لازم شو لازم ضرب په معنا د لازم کېدلو سره والمسکنة فقر مسکنت غریبی ته وایي فقیرم غریب ته وایي مسکینم غریب ته وایي خو فقیر ته فقیر ځکه وایي فقار د دې ملا دا تیر ته وایي دا د ملا تیر نه دی شاته دې ته فقار وایي فقیر ته فقیر ځکه وایي چې د ملا دا تیر د غریب ډېر متاثر وي ځکه بوجونه او دا بوجی د دې ګاډو نه راکوزوي او دې منډیانو کې په کوم ځای ډېر زوري ففقار زوري تاسو که اورېدلي پلان کې ستون فقرات دی څه معنا ده د ملا د تیر حیثیت لري چې د ملا نه تیر لرې کړي نو بیا شی پاتې شو سړي تاسو په دې خبره پوه شئ او مسکین ته مسکین ځکه وایي کأن الفقر اسکنه فقر دی په کور کې آرام کېنولی دی پیسې ورسره نشته چې غریب کاروبار وکړي نو بس ښه خوبونه وکړي مسکین د سکون نه دی آرام به دی فقر په آرام کېنولی دی نو ځکه ورته وایي فقیر اسوا و حالن دی او که مسکین اسوا و حالن دی دی که دا اختلاف تاسو ویلی دی باندې مسکنت وویل شو ځکه ځمکې سره کاروبار شه د ځمکې د ځمکې والا د زمیندار خلک چې دی ډېر مسکینان که ډېره ځمکې مې نو چې په فصل راشي نو د سرې والا هم پې قرضي د ټریکټر والا هم پې قرضي هر دکان نه د چا نه یو څیز راوړی بس چې څه ځمکې نه راولي هغه ورکړي داسې رئیس هم پاتې نشي تاسو کتلي دي که نه او تاجر چې تاجر تجارت پیشه هغه ډېر بختوري ځکه برکت په مال کې ډېرې هغه سهار وخت بلا پیسې پرتي نو ځکه ذلت او مسکنت ذلت خواري پې وهلی شو څومره محنتونه کوي په دې ګرمۍ کې ګوډونه پټي اړول بیا پکې پولې جوړول او بیا بخور وغیره دا څومره سخت سخت کارونه دي دا ټول کوي تاسو موږ خو خدای بچ کړي د دې سیزونو نه دا شکر وباسئ کړه قرآن ته خدای کېنولي دا چې دا په زمیندار خلک وګوري دا خولې پې الله وی وباو بغضب من الله دوی اختشیو په غضب عظیم د الله د طرفه دا ولې ذالک دا په دې وجه بانهم کانوا یکفرون بآیات الله دوی چې کفر وکاو د الله په آیاتونو وجل به پیغمبران بغیر الحق په نه حق طریقې سره پیغمبر وجل خو په نه حق نه بغیر الحق څه معنا بغیر الحق فی زعمهم د دې په زعم کې هم نه حق او ذالک بما سو دا په سبب د دې چې دوی نافرمانی کوله وکانو یعتدون او چې تجاوز به کاو کفر به کاو د الله په آیاتونو او پیغمبران به وجل داسې ظالمانو چې پیغمبران به وجل لسګونه پیغمبران به سحر کې ووجل غرمه کې به بیا پټو کې ګوډونه کول دا پروا به هم نه و چې دا موږ څوک وجلي دا موږ څه کړي چا ورته دا ولې وکړه بس هغه به هم واچه داسې ظالمان خلقو سنگدل خلقو زړونه ډېر کلک درود شریف اللهم صلی الله